اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 42 نمبر لیکچر دی 240 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ AAA سکیورټي سروسز پیژنو. AAA چې سلایي هغه به موږ نن پیژنو. AAA کرنے د سټینډرډ سره لپاره اتنټیکیشن اتورایزیشن او اکاونټیبিলিټي لپاره د اتورایزیشن اتنټیکیشن او اکاونټیبিলিټي نه څه مطلب دی؟ د دې نه دا مطلب دی چې ته د یو سیس چې کوم دی ته یوز کې د هغې دپاره ته لکه اتنټیکیشن لکه ته د هغې لکه سو دغه لري لکه یو زه تاسو ته څنګه لکه داسې یو اګزامپل درکړم چې ته کله زه به یو اګزامپل درکړم لکه ستا سره د کریډټ کارډ دی یا ATM کارډ دی نو چې ته کله ورشې ATM کارډ ته ATM ماشین ته ور ورته د دې بسانه پاسورډ غواړي. ولې غواړي چې هغه ته ځان اتنټیکیټ کړه چې ته د دې اونر یې که نه اونر. نو که د دې اونر نو د هغې ورته پاسورډ ورکړي د هغې نه پس ته اتنټیکیټ شوي. بیا د هغې نه پس چې ته کله اتنټیکیټ شوي نو ستا اکاونټ دی دلته به د مخلوق نورو اکاونټ وي. نو دا هر سړی چې کوم دی هغې به خپل اتنټیکیشن هر سړی اتنټیکیټ کوي. خو هر سړی چې کوم دی د هغې سره یو شانتې پیسې نه وي. د چا په اکاونټ کې به لږې پیسې د چا په اکاونټ کې به زیاتې پیسې. نو بیا په دې کې دا د اتورایزیشن دی لکه ته څومره اتورایز ته په دې یو وخت کې یا په هر ټایم کې ته د اکاونټ کې څومره روپۍ د څومره پیسې ایستی شي څومره لکه ته اکټیویټیز کولی شي. نو دغې ته څه شی ویلی شي؟ اتورایزیشن ویلی شي. بیا چې کله د پیسې وباسي یا څه دغه وکړي اکټیویټیز وکړي نو د هغې نه بعد چې کوم دی اکاونټیبیلیټي لکه تا ته بیل شو کړي چې تا څومره پیسې چې کومې دي هغه تا ریسیو کړې هغه چې کوم دی تا ویستې او تا څومره بیلنس پاتې شو. نو دلته زموږ سره څه شی دی؟ فرست اتنټیکیشن اتورایزیشن اکاونټیبیلیټي. دا سرور زموږ سره ډېر زیات سکیورټي پوینټ اف ویو سره ډېر زیات پکارېږي. مین کار د څه شی دی؟ مین کار راشي دلته چې زه درته داسې وښیم. ګوره زموږ سره داسې ملټیپل راوټر وي ملټیپل سویچونه وي. دغه سویچونه چې کوم دي دغې په کانسول پورټ باندې موږ پاسورډ لګو په ټیلنیټو باندې لګو په SSH باندې لګو په VPN باندې لګو نو دا پاسورډ یې زموږ نه هېر کېدی شي. نو داسې موږ له یو طریقه نه ده پکار چې زموږ سره دا څومره ډیوایسز دي دا د یو بل سره کنیکټ وي. د دې لپاره کوم لاګین پاسورډ د دې لپاره موږ یو سنټرلایز یو سرور یو ډیټابیس سرور جوړ کړی. هلته یوزر یې پرتې د هغه یوزرو په هیلپ باندې موږ څه چل کوو؟ لاګین اډو. کله چې ایډمنسټریټر دی که هغه اکسس کوي ریکویسټ لیږي د څه شي دپاره د کانسول لپاره SSH دپاره ټیلنیټ دپاره. نو چې کله ډیوایس ریکویسټ لاړ شي ډیوایس له پکار دی چې دا اول هغه اتنټیکیټ کړي. د یوزر ویلیډ دی هغه اتنټیکیټ کا راشه وګوره چې دلته یوزر نیم پاسورډ ما دې راکړه دا صحیح دی که نه دی. نو د هغې دلته په دې ډیټابیس کې د یوزر پاسورډ پراته وي نو دا ریکویسټ راولېږي دلته. نو چې دلته کله اتنټیکیټ شي دلته موږ دا AAA سروسز چې کوم دي دا موږ دلته کنفیګر کړي. په دې کې موږ مختلف یوزر جوړ کړي. هر یوزر له پکې موږ مختلف چې کوم دی پریویلیجز ورکړي لکه هغې له موږ پرمیشنز ورکړي. لکه زموږ سره یو نارمل یوزر دی یو ټیکنیشن دی یو چې کوم دی ایډمنسټریټر دی یو نیټورک انجینیر دی. نو ټیکنیشن دپاره موږ ځان رایټس ورکړي د ایډمن دپاره ځان رایټس ورکړي او د انجینیر دپاره به ځان رایټس ورکړي. نو په یو ډیوایس کې به انجینیر خپل کار کولی شي هغه چې کوم دی فول کار به کولی شي. ایډمنسټریټر به پکې معمولي غوندې کار کولی شي او ټیکنیشن چې کوم دی هغه به پکې لیمیټډ کار کولی شي. نو دا هر څه بیا مخکې په دې کې چې کوم دی د AAA سرور کې دغه بیا راځي او دا اصل کې د سکیورټي سایډ باندې دی ښه CCNP سکیورټي CCNA سکیورټي په سایډ باندې. او که تاسو CCNP سویچ کوئ نو باقي ورته زه انشاءالله بیا دغه وکړم ریډیس سرور دی چې هغه پکې موږ کنفیګر کړو. د هغې به طریقه در وښیم چې څنګه دا AAA سرور چې کوم دی دا سروسز موږ د ریډیس سرور په ذریعه باندې موږ په یو ډیوایس باندې انیبل کوو او دا ډیوایس بیا څنګه هغه اتنټیکیټ کېږي یوزر څنګه جوړېږي داسې ریکویسټ بیرته څنګه راځي. نو مین کار دا AAA زموږ په دې سیناریو کې دا کار دی چې کله موږ یو ډیوایس لاګین کېږو د هغې د اتنټیکیشن دپاره هغه ریکویسټ کوي دلته زموږ سره یوزر یې پرتي هغه یوزر چې کوم دی او موږ څه چل کولی چې په هغې باندې موږ لاګین دا موږ له بله څه فیسیلیټي راکړي لکه زموږ سره دلته ډیوایس دی بل ډیوایس دی بل ډیوایس دی بل ډیوایس دی د هر یو زمانه پاسورډ هېر کېدی شي. نو که پاسورډ زمانه هېر شو نو دې دپاره بیا ډېر غټ لانګ پروسس دی چې هغه موږ ځو هغې به پاسورډ بریک کوو. نو ښه خبره دا ده چې دلته زموږ سره یو یوزر که زمانه دلته د دې ډیوایس هغه یوزر نیم پاسورډ باندې زه کله لاګین کېږم یا پاسورډ ورکوم په هغه زمانه هېر هم شي نو راشئ تاسو دې کمپیوټر ته لاګین شئ د هغې یوزر ریسیټ کوي یوزر پاسورډ چې کوم دی هغه ریسیټ کوي نو په نوي پاسورډ باندې ته بیا دې ډیوایس ته لاګین کېدی شي. نو دلته زموږ سره څه شی دی AAA سرور سروسز چې کوم دی موږ له څه فیسیلیټي راکوي د اتنټیکیشن اتورایزیشن او د اکاونټیبیلیټي. نو داسې زموږ دا یو انوایرمنټ دی دا ویډیو فاس کوي په دې دغه باندې به تاسو وینئ د ټاپالوجي کې چې هر څه شی دی اتنټیکیشن ریکویسټ چې کوم دی فار الاوینګ ایډمن ایکسس چې کوم دی دلته ځي بیا یې ایکسیپټ کړي یا ریجیکټ کړي. که ویلیډ یوزر نیم پاسورډ خو ایکسیپټ وکړي که ویلیډ یوزر نیم پاسورډ نه هغه به څه چل وکړي هغه به ریجیکټ کړي.
نو دلته زموږ سره څه شی دی اتنټیکیشن مطلب کم یوزر دی اتنټیکیټ دی کنه هغه آئیډنټیفیکیشن کوي چې څوک ته د هغې نه پس ته څه کول غواړي دلته او څومره څه کولی شي هر څه نه شي کولی لکه یو خاص دغه به ستا سره وي اتارټي به ستا سره وي پرمیشن به در سره وي بیا تا څه وکړه اکاونټیبلیټي نو د هغې نه پس دا بیا ټریپل ای سرور چې کوم د سکیورټي دا الریډي ما دا خبره وکړه چې کله موږ د دې ډیوایس موږ اکسس کنټرول کوو نو دغې دپاره د سیسکو په راوټر سویچز فایروال په هر څه باندې د دې ټریپل ای سرویسز موږ دغه کوو دا انیبل کوو په ټریپل ایس دغه چې کوم معمولي غوندې کنفیګریشن نور دغه سرور باندې موږ کنفیګریشن نه دغه کوو نو بیا دا ډیوایس ته چې هر څوک لاګین کېږي نو د اتنټیکیشن دپاره د دې ډیوایس دغه سره کمیونیکیشن کوي د خپل سرور سره چې کوم سرور دی نو په دې کې موږ څه چل کولی شو چې راوټر ته لاګین کېږو یا سویچ ته لاګین کېږو یا فایروال ته لاګین کېږو نو د دې دپاره اتنټیکیشن دپاره موږ څه شی یوز کولی شو دا ټریپل ای سرور نو ټریپل ای سرور به زموږ سره په نیټورک کې خامخا ټیچي دا فایروال به مو سره کنیکټ وي راوټر به مو سره کنیکټ وي سویچ به مو سره کنیکټ وي چې ډیوایس به سره نه کنیکټ نو هغه ټریپل ای ته ریکویسټ نشي لیږلی او یوزر اتورایز کېږي نو دا بیا موږ ته مسلې جوړېږي اتنټیکیټ کېږي نه نو دا الریډي دا خبره چې کوم دی دا موږ ډسکس کړه څه دپاره پکارېږي کم سروسز دپاره دا الریډي مې ویل کامنلی سره لپاره یوز کېږي ټیلنیټ دپاره کنسول ایکسس یا ایس ایس ایچ دپاره نیټورک ډیوایسز ایکسس کوي دا غي دپاره خا بیا د ټریپل ای سروسز چې کوم دي دا موږ څه چل کولی شو دې کې موږ د پروتوکول زموږ سره چې د دې پروتوکول په ذریعه باندې موږ څه چل کولی شو د ټریپل ای سروسز انیبل کولی شو یو ریډیس دی یو ټیک ایکس دی ټیک ایکسس دی او بل زموږ سره کیربروس دی دا ریډیس چې کوم دی اوپن سټانډرډ دی د هر ډیوایس د هرې کمپنۍ په ډیوایس باندې دا موږ کنفیګر کولی شو د دې معمولي غوندې کنفیګریشن دی ایون په مایکروسافټ کې موږ کولی شو او دا فریلی اویلیبل سټانډرډ دی خو مسله پکې دا ده چې دا ایم ډي 5 هیشینګ نه سپورټ کوي انکریپشن چې کوم دی نه سپورټ کوي صرف پاسورډ انکریپشن لګي نور چې څه کمانډز ورکوي او څه دغه کېږي نو هغه لکه نه انکریپټ کوي او ټیک ایکس چې کوم دی دا پیډ دی دا موږ اخلو د سیسکو دی د مکمل ایم ډي 5 هیشینګ سپورټ کوي او سیسکو پروپرایټری دی او د سره لپاره یوز کېږي هم د دغه اتنټیکیشن اتورایزیشن او اکاونټیبلیټي لپاره او نور هم پکې ډېر زیات فیچرز دي او دا چې کوم دی دا سیسکو سایډ باندې دی او دا کیربروس د مایکروسافټ په اکټیو ډایرکټري باندې هم موږ کولی شو چې هلته موږ اکټیو ډایرکټري کې یوزر جوړو او د هغې چې کوم اتنټیکیشن پروتوکول دی د اکټیو ډایرکټري کې چې تاسو کله یوزر پاسورډ هلته جوړ کړئ یوزر جوړ کړئ او بیا سرور ته لاګین الي نو هغه سرور چې کله لاګین الي نو هغه بیا په څه باندې چیک کوي هغه په دې پروتوکول باندې چیک کوي سرور یې ګوري چې دا یوزر ماته لاګین کېږي د دې یوزر نیم پاسورډ دا دی که نه نو چې هغه بیا څه وکړي چې دا بیا الاو کړي نو دا الریډي دا خبره ما وکړه چې موږ څه چل کوو چې دا سروسز موږ د دې او دې په ذریعه باندې ټریپل ای سروسز چې کوم دی هغه موږ څه چل کولی شو هغه موږ کنفیګر کولی شو نو دې تیوري کې زه امید لرم چې څه به کې نه سمپل خبرې دي په لینکس باندې کولی شو دا موږ کنفیګر کولی شو دا ریډیس په وینډوز باندې کولی شو په هر ماشین باندې لکه د دې فیسیلیټي اویلیبل دی خو ټیکسس چې کوم دی دا کمانډ لاین دی دا صرف او صرف د سیسکو یو ماشین په هغې باندې راځي او هغې باندې چې کوم دی دغه ډېر زیات ګراني لکه په ما اورېدلي چې $10,000 یا د سمثینګ داسې څه قیمت دی د دې نو دغه کار موږ له دا هم فریلی راکولی شي نو دا الریډي ټاپالوجي تاسو ته ما وخواه نو راځو موږ اوس زموږ څه کار دی زموږ په CCNA کې دا کار نه دی چې موږ هلته راځو ټریپل ای سرور څنګه کنفیګر کېږي زموږ په CCNA کې دا کار دی چې زه به دا ډیوایس څنګه دی ایبل کوم چې کله یو سړی دی ته لاګین کېږي نو چې دا بیا د ټریپل ای سرور ته د اتنټیکیشن دپاره ریکویسټ کوي نو موږ به څه چل کوو دلته بس راځو دې ډیوایس ته یا سویچ ته راوټر ته فایروال ته هر ډیوایس ته او په هغې باندې موږ څه چل کوو د ټریپل ای کنفیګریشن به کوو موږ د ټریپل ای څنګه کنفیګریشن به کوو چې کله یو سړی لاګین کېږي نو هغه د اتنټیکیشن لپاره ریکویسټ د سرور ته لیږي نو د سرور ته چې دا ریکویسټ رالیږي نو د لپاره څه کنفیګریشن پکار دی نو راځو موږ هغه کنفیګریشن کوو نور الریډي چې موږ ارګنایزیشن ته لاړ شو ټریپل ای سرور به الریډي زموږ سره کنفیګري او که نه کنفیګر نو CCNP کې یو په سویچ کړته زه انشاءالله دا بیا کوم که تاسو CCNP سویچ زموږ سره کوئ زه به راشم او دلته GNS کې به یو راوټر راولم او دا به آن کړم دې به زه اني هاو ټاپالوجي بیا هم جوړه کړم تاسو ته لږ آسان غوندې کي موږ به ایزیم کو چې دا زموږ سره یو سرور دی او دا سرور چې کوم دی دا دلته زموږ سره د دې ایترنیټ سویچ په هیلپ سره داسې کنیکټ دی او داسې زموږ سره سویچونه دي هر سره راوټر دي دلته ځئ او داسې زموږ سره بل راوټر دی او دا موږ ایزیم کو داسې چې دا زموږ سره دلته کنیکټ دی په دې 0 باندې کنیکټ دی دلته فاسټ انټرنیټ 0/0 باندې دلته کنیکټ شو دلته داسې سویچونه دلته کنیکټ شو او داسې د دې سره دلته کنیکټ شو
دا زمونږ څه شی دی دا مونږ ټریپل ای سرور کو چې دا زمونږ لیټ سپوز دا ټریپل ای سرور دی په دې باندې الریډي کنفیګریشن شوی دی مونږ به راځو په دې ډیوایسز باندې به کنفیګریشن کوو چې دی به څنګه د ټریپل ای سرور سره کانټیکټ کوي که اوس یو یوزر دلته راځي دا زموږ سره نارمل یو یوزر دی هغه څه کوي د دې ډیوایس لاګین علی که د دې لاګین علی که د دې ډیوایس ته لاګین کیږي که دې ته لاګین کیږي که هر یو ته لاګین کیږي اسکیپ چې مونږ ونه دا کیبل ډي سلیکټ شي دا ډیوایس غواړي چې دا منیج کی یا دا منیج کی یا دا منیج کی یا دا منیج کی نو دې ریکوست بس چرته لاړ شي اول به دې ته راشي دا به وګوري چې دا څه شی کوي ماته لاګین کیږي نو دې به ریکوست چرته ولي ټریپل ای سرور ته هغه به وګوري دا ویلیډ دی کني چې ویلیډ نو دا به الاو کی کني دا به ډینای کوي کدا چې دا ډیوایس داغه سره کمیونیکیشن کوي دې سره کمیونیکیشن کوي دا ټول به دا سي راځي د سوئچ په ذریعہ باندې او د دې ټریپل ای سرور سره به شي کوي د دې سره به دې دغه کوي دا کانټیکټ کوي دا اتنټیکیشن لپاره دا سٹارټ کوي څنګه کنفیګریشن چې زبر راوټر باندې کوم دغه سیم کنفیګریشن په ټول ډیوایسز باندې څومره ډیوایسز چې تاسو سره په ارګنایزیشن کې د فایروال له کاغه راوټر دی کاغه سوئچ دی را به چې زبر باندې کنفیګریشن وکما نو را به شي د منګه څه چل وګو دلته ومنګه راشیو کمانډ ورته ورکو کانفټي ګلوبل کنفیګریشن موډ ته ولاړ شو ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به بیا منګه نا سټاګ ابو ها کمانډ لیکای دلته ورته کمانډ ورکو اولې ټریپل ای نیو ماډل فرست کمانډ ودا ورکای دا غینه پاس ورته د ریډیس سرور وخای ها د دې سرور به یو آی پی میګنه د دې سرور بل د زمو سره څه شی یو آی پی به مانګای زیو کودا چې 192.168.0.100 آی پی ده دا دلته پتا سورا شي سبو کوي چې ټریپل ای نیو ماډل دا غینه پاس چې کوم دی به مونږه څه چل وګو دا غیر ټریپل ای پی ورته ورکو ها ریډیس سرور دا غینه پاس هوست د ریډیس سرور هوست ای پی ورته ورکا سای پی د دغه 192.168.0.100 دا هغه سرور دی په کم سرور باندې د ټریپل ای سرویسز انسټال دي د دې ای پی ورکاو د دې ای پی به دغه ورکاو چې تاسو چل کوه هر سړی درته کله لاګین کېدو د اتنټیکیشن لپاره چا سره دغه کوه کمیونیکیشن کوا اتنټیکیشن ریکوست لګا دې سرور ته او دې سرور سره چې کله کمیونیکیشن کینو دلته چې کله موږ ټریپل ای سرویسز دغه کو کنه انیبل کو دلته موږ یو پاسورډ ورته ورکو هغه کی ورته ورکو چې ته به هغه سړی ریکوست را لګل چې دغه سره هغه کی وسره کی وسره نه وسره نو په دې باندې خو لکه اٹیک دی شي اٹیک د خدماتو د بار باندې موږ سچل کو یو پاسورډ کی وندګي جنریټ کونو دغه کی به موږ راکړی شي کې ان کې ریشي زبردست شي ورکوم نیټ هوم ورکوم زموږ د ارګنایزیشن نیټ هوم نوم دی نو زبردست نیټ هوم کی ورکوم خو کی دا پاسورډ دی اصل کې کی سنسټیو ده څنګه یې هغه سی ورکوي دا غینه پس دا انټر شو خو زموږ سره دا مسله کې دی چې دغه کنفیګریشن او دغه واش نور څه دا بګی نشته دی معمولی غونډه کې نور کنفیګریشن دغه کو خو دلته بګی یو پوینټ دی و زموږ سره دا سیناریو هم کې دی شي چې زما دی ډیوایس ز لاګین کېږم دی ډیوایس ته چې کله ز لاګین کېږم او دا ټریپل اس سرور چې کوم دی دا زموږ سره څه شي دا شټ ډاون شوی دی کیبل کټ شوی دی سره کمیونیکیشن نه کیږي نو دغه بیا څه چل بګي زما لاګین کې دی نه شمه نو دغه پرابلم ختمولو د لپاره موږ څه چل کوم موږ په خپل نتورک کې څه چل کوو ریډنډنسي راولو دا سی ریډنډنسي راولو او دغه ریډنډنت په ذریعہ باندې موږ څه چل کولای شو د ریډنډنسي په ذریعہ باندې موږ وایو چې دغه ټریپل ای دغه کېږي نو ټریپل ای 2 سره د کمیونیکیشن کېږي دا ټریپل ای 1 دی دا سی ټاپالوجي کې مورته نوم ورکو او د ټریپل ای 3 شي کدا فیلډ کېږي د سره کمیونیکیشن کېږي کدا فیلډ کېږي د سره کمیونیکیشن کېږي خدا یوزر د څه کېږي د اتنټیکیټ کېږي نو د دې بس چل کېږي دا ودا چې موږ کنیکټ کړی او د دې څنګه کنفیګریشن دی نو دا بیا تاسو ته الریډي دا سرور جوړي او غنی نو دا بس CCNP په سویچ کرتے ځین ان شاء الله بیا وکم یا CCNA سکیورټي یا CCNP سکیورټي کوي نو هغه کې به تاسو ته دا وکی مونږ یې کو دا چې د دې ټولو کې دغه سیم ډیټابیس ته کم یوزر چې دلته دی هغه دلته هم د ټولو کې چې کم دی سیم ډیټابیس ته هغه د ترمنځ شیر دی نو زم کدا فیوډ کې نو بیا چرته کا ډیټا دل ورکو نو دې لپاره بیا مونږ څه چل کو یو ګروپ جوړو د دې ټریپل اس سرور ګروپ جوړو مونږ کدل د زرا شمه دل د بزما سره د دی آی پی 192.168.0.101 او بیا بدل ترا شمه د دې بزما سره آی پی 192.168.0.102 دل د ورا شم لري دا آی پی دا ورته الریډي ما منشن کړه راځو چې اوس ورته دا دوا منشن کو دا الریډي منشن دا دوه ورته منشن کو دې لپاره موږ یو ګروپ جوړ کو ګروپ چې جوړو څنګه به جوړو نو را به شول د ورته موږ کمانډ ورکو ټریپل ای دا پاره چل کوما د ټریپل ای د پاره یو ګروپ جوړو ما هغه ګروپ څه شی دی د سرور ګروپ جوړو ما سرور ګروپ به د څه شی ریډیس وای د
د ریډیس سرور به جوړو کټری په دغه ټیک ایکس نو تاسو ورته بیا ټیک ایکس ورکوي ټیک ایکسس پلس چې کوم سرور دی دغه نو زموږ سرور دلته ریډیس ورکو ریډیس کې د سرور له نیم ورکا اني نیم ورکا خدا نیم چې کوم دی دا بیا موږ ته وسته پکاره چې موږ دا کار دغه کوو نو زه راځم نیټ هوم سرورز ورکوم څه شي نیټ هوم سرور دا مې یو ګروپ جوړ کوم دا غینه پس چې کوم دی ورته دی سرور ورته منشن کم سرور یو پدې کی نو راشه دغه کم سرور چې کوم دی دام ورته وخی بل ورته وخی 192.168.0.100 او بیا سرور بل سرور دی 192.168.0.101 بل سرور چې کوم دی سرور خلق به منګه سپیس ورکو دا دی بل سرور زموږ سره دی 192.168.0.102 خو دلته ما ته دې څه شی یو میسج راغوي دا سرور چې کوم ته آی پی ان ورکړي نو په دې باندې ټریپل ای سرورسز چې کوم دی هغه څه شی دی ریډیس سرورسز چې کوم دی هغه په دې باندې نه دی انسټال ټریپل ای سرور په دې باندې نه دی انسټال د ریډیس سرورسز په دې باندې نه دی انسټال دا ایرر راکې نور چې تاسو سره ریل ارګنایزیشن کې په دې باندې دا ټریپل ای سرورسز انسټال ریل کوم ریډیس سرور دغه انسټالینګ دا ایرر به تاسو ته نه درکړي نو بیا وراشي دغه کمانډ ورکړي دغه نه پاس ورته بیا وخایې څه شي د دې نه کا ایگزیټ بیا راشي ته ورته وخی ټریپل ای اتنټیکیشن کوا د صد بارا چې کله خلک لاګین کیږي د صد بارا لاګین کیږي ټیلنت په ذریعہ لاګین کیږي د اس اس ایچ په ذریعہ لاګین کیږي د کنسول په ذریعہ باندې لاګین کیږي کدا دغه په ذریعہ باندې لاګین کیږي د وی پی انز په ذریعہ باندې نو دلته موږ بیا مختلف داسې خوې شو نو را به شیدل د ورته څه کمانډ ورکړي د ورته ورکړي چې ډیفالت د هر چیز لپاره لاګین کیږي نو هغه ورته وخایي نو ډیفالت کې بیا زموږ سره څه شی دی ګروپ ورته ورکړي چې هغه ګروپ درته در قیامت ته چا سره کمیونیکیشن کوي دی ګروپ سره کم ګروپ سره د نیټ هوم سرور سره دا کیس سنسټیو دی چې کم دلته موږ هغه نوم ورکړی دی هغه نوم ورکوخه د سرور چې په دې ګروپ کې تما کمی سرور منشن کړی دي نو دا غو سره کانټیکټ کوا تاسو دا پر د اتنټیکیشن ټریپل ای اتنټیکیشن د پر چې کله خلک لاګین کیږي نو ډیفالت ګروپ دی دا ګروپ دی سره کمیونیکیشن کوا د اتنټیکیشن لپاره او کداغه سره بیا زموږ سره ودل ته مسله ده چې دلته وسره ځا انټر کم قانون دلته دا وشو وس په دې حالاتو کې څه چل کیږي دا ډیوایس دا کمپیوټر چې کوم دی دا سچل کوي دا منیج کوي یا دا منیج کوي د لاګین کیږي دا درې سرور درې ونه زموږ سره فیډ شوی دي نو بیا دا یوزر چې کوم دی عام حالاتو کې نشي لاګین کیدی نو بیا په دې سیناریو کې موږ مجبوران دا څه وکړه چې بده کې موږ یو اکاونټ داسې جوړ کړو چې هغه اکاونټ په ګل د موږ ایخی لکه زرا زما د دې یوزر نیم جوړوم لکه UsmaN 123 UsmaN ورکوم یوزر نیم او پاسورډ 123 دې کې UsmaN 123 زما سره څه شي دی کدل زما سره د درې ونه سرور چرته فیوچر کې پیل شي کمیونیکیشن نه کیږي نو چې بیا ځدی ډیوایسز ته لاګین کېدای شي په UsmaN 123 باندې خدا غوړې هرگز نه چې یو سړی راغی او هغه زمونږ د UsmaN 123 پاسورډ دلته یاد کو او د دې ځګینه دا لاګین کیږي او دلته چې کم یوزر ولا دا ورکې دا اتنټیکیټ کینو او دې ته چې کم دی داسې دا لاګین کېدای شي په UsmaN باندې چې د سو ور د دې ډیوایس کمیونیکیشن د دې سرور سره کیږي نو دا په هغه یوزر باندې لاګین الی چې کم یوزرز دلته به سرورو کې چې دا کله فیلډ شنو بیا مجبورن چې کم دی دا تاسو ورته خوې شي چې دلته دې کې کم یوزر دی یا په دې کې کم یوزر دی دې کې کم یوزر دی باغې ته په لوکل یوزر باندې لاګین اخلا دلته ورته نه پس چې کم دی نیټ هوم سرور کا زموږ سره فیډ شنو بیا ورته سیل کوم لوکل ورخوې شم چې په لوکل ډیوایسز کې چې کم یوزر دی باغې باندې لګاله اخلا او که لوکل ورته نه چې خامخه په دغه باندې اخلا نو بیا ورته څه وکي نن وته یا ورکي چې بل څه اپشن نشته یا انټر کوي مطلب څه شی دی چې ټریپل ای اتنټیکیشن کو د لاګین د لپاره ډیفالت د هر چیز لاګین د لپاره هغه یو ګروپ د در کومه چې دغه کې ما سرور ته منشن کړی دي کبدی کې یوزر او پاسورډ چې کوم دی هغه نه میچ کو یا د سره کانټیکټ نه کیدو نو بل سړی بیا م پرې د ما لاګین کیږي نن کا نو دا تاسو باندې ډیپند کوي ک لوکل ورک کوي کنن پرې دی نو زب لوکل هم کمی نه هاو داسې یو لار به کې پرې دی ک چرته تاسو سره د دې ډیوایسز فیلډ شي سره کمیونیکیشن نه کیږي نو بیا بس چل کوي بیا به ته په یوزر باندې لاګین کیږي کله ته په یوزر باندې نه لاګین کیږي بیا د چې کوم دی مجبورن به موږ راځو د دې موږ پاسورډ بریک کوو هغه موږ مخ کې ټاپک را روان دي موږ به وایو چې موږ یو پاسورډ څنګه بریک کوو د راوټر نو چې هر کله یو یوزر د دې ځای نه لاګین کیږي دلته نو د دې ریکوست بلار شي دلته دا براشي د دې سرور سره به کمیونیکیشن کوي دا فیډ شي بیا د دې سره کمیونیکیشن کوي دا فیډ شي د دې لپاره به ریکوست را لګي کدرې ونه فیډ شي نو بیا به چل کیږي بیا بدلتا لوکل یوزر چې کوم دی په غیبانی به منګل لاګین اخلو نو دا زموږ نه لیکچر په دې لیکچر کې منګه د ټریپل ای سرور په اړه کې د هغه سرویسز په اړه کې خبره وکړه
نو امید لرم چې څه لرنینګ مو دې کړی. دعاګانې کوئ، انشاءالله فیوچر کې به نور ریکارډینګ کیږي. الله حافظ.